السلام علیکم. مونږ د یار غدار د ډرامې په شوټینګ باندې موجود یو دلته کنه. مونږ سره شهناز میډم ده چې دا ډېره ښکلې اکټره ده. د دې تعارف کولو تاسو ته ضرورت نشته او دا به تاسو سره یو څو خبرې ښکلې ښکلې وکړي. السلام علیکم ګرانو مینهوالو، زه د یو ډرامې سیټ باندې موجود یم چې د ډرامې نوم دی یار غردار. په دې کې ډېر ښکلې ښکلې کاسټ را یوځای شوی دی جی. زه خو ډېر ځان نه مطمئنه نه یم، خو جی ګرانو مینهوالو، تاسو به زما په دې ډرامه کې دا کردار وګوري چې دا زما څنګه کردار دی. او جی دا ډرامې پروډوسر دی او دا زمونږ د ډرامې ریټر هم دی او کیمرامین. او جی دا چې کوم شاته زمونږ لګیا دی لوی دی، جی دا زما په کې میړه دی مصروفه دی. نو جی من ګور زده دا یو انټرویو دا څه واخلو چی دې بل څه کوي. او جی او موږ لا غلې سکه دي ډېر پټ پپټ ګرځي را ګرځي جی. نه خې را کنه کنه کور کې چانه یریږي دا مخ دې څه چت کا کنه کار کار جی. دې څه څه کوي څه پر راغلي بده سره راغلي د رامي شوټینګ دی هغه راغلي. او رامي سره دی والله نو خو بده یار غدار یار غدار یار خردار. دا زمونږ چې کوم دی شهناز میډم، دا زمونږ ډېر مین سړی دی کنه. او دا ډېر ډېر تکړه ایډیټر هم دی او زمونږ مین سړی دی. دا د باره کې یو ښکلی یو څو خبرې وکړي خیر دی کنه. امام سره بس زه به در دا وایم چې غوټه چې کله ګل شي بیا ګل غوټه کېدی نه شي. غوټه چې کله ګل شي بیا ګل غوټه کېدی نه شي. وي قربان دی یار د شونډو کله ګل کله غوټه شي. او زنده باد زنده باد. اپړه کوي وته لاسونه.